بسم الله الرحمن الرحیم په نامه د لوی مهربان او بخښونکي خدای زموږ پروژه ده د بس ترانسپورټیشن کمپنۍ دا هم ګروپ ممبر دی ریکوایرمنټ بس ترانسپورټیشن کمپنۍ بس ترانسپورټیشن کمپنۍ بسونه لري او بعضې خلک کولی شي چې بسونه واخلي او کمپنۍ ته یې په ګټه باندې ورکړي یعنې احمد و محمود پورته کیږي هغه یو بس اخلي او کمپنۍ ته یې ورکوي چې هغه ته بیا د میاشتې په حساب باندې ته خپله ګټه ورکوي او یا هم د پیرې په حساب باندې هغه شخص ته خپله ګټه ورکوي او کمپنۍ په هر ولایت کې برانچونه لري او هر برانچ دی خپل ځان ته زیات امپلایي لري او له یو له دغو امپلایو څخه کولی شي چې په یو وخت کې برانچ اداره کړي امپلایي شاید ډرایور وي شاید سوپروایزر وي او شاید یا هم منیجر وي او هر امپلایي له یوه برانچ څخه په میاشت کې یو ځل قرضه اخیستی شي او هر امپلایي میاشتنی معاش لري او په دې کې اوور ټایم پی هم شته شاید دی سوپروایزر واوسي نو ده ته باید اوور ټایم پی ورکړل شي او یا هم دی منیجر واوسي نو د منیجینګ دې ته باید اوور ټایم پیسې ورکړل شي نو په دې ډیټابیس کې به موږ د پسینجر ټراویل او پیمنټ دغسې بسونه او داسې نور د دې ریکارډونه به سټور کوو اوس راځو ساده دیاګرام ته چې په دې کې اصلا موږ یو څو انټیټیانې لرو مشخصې لکه کمپنۍ ډیپارټمنټ شوه امپلایي شوه کار ډرایور شوه بس شوه او سیراتیر شوه پسینجر شوه دا اصلي موږ انټیټي دي او دا یې هم اټریبیوټ دي چیپ نیم دی ډیپارټمنټ شمارې دی نیم دی کمپنۍ ادرس دی دغسې ډیپارټمنټ خپلې شمارې لري ادرس او دغسې نور څه اټریبیوټ لري امپلایي هم په دغه شکل نوم لري پلار نوم جاب ټایپ به لري تذکریه به لري سیلري به لري ټلیفون شماره ډیپارټمنټ آی ډي دغسې کار ډرایور به هم ځان ته خپل خصوصیات لري نوم دی ډیپارټمنټ آی ډي فریان کېدو په کوم ډیپارټمنټ پورې مربوط دی پلار نوم تذکیره شماره رجسټریشن نو کوم کمپنۍ کوم ډیپارټمنټ پورې مربوط دی او لایسنس نو لایسنس شماره باید ولري او دغسې بسونه دي چې په دې ځای کې بس خپل نوم لري ماډل لري انجن شماره پالیټ شماره د چواسیرو شماره او رجسټر نمبر کمپنۍ سره رجسټر وي یا هم دغه خپله د لیسنس چې کوم وزارت سره رجسټر وي هغه هم ولري بل پسینجر دی نوم پلار نوم تذکیره سیټ نو ټراویل جورنی پروم جورنی ټو دغه اټریبیوټ لري نو دغه به موږ ای آر دیاګرام ته تبدیل کړو په دې ځای کې کمپنۍ دا اول بس دی بس دوه ریلیشنشپ لري یا به د کمپنۍ مربوط وي یا به هم د آنر مربوط وي اول راځو کمپنۍ خپل اټریبیوټ لري ځان ته رجسټریشن نو دی پرایمری کېدو نوم یې دی پرزیډنټ نو دی ټلیفون شماره یې ده او د کمپنۍ په دې ریلیشنشپ کې له بس سره سهم اخلي او ون ټو منی ریلیشنشپ جوړوي ون کمپنی هاز منی بسز یعنی په دې ځای کې کمپنۍ حتماً باید بس ولري په دې ځای کې د کمپنۍ سهم اخیستل ټوټل پارټیسپیشن دی یعنی اجباري دی کمپنۍ حتماً باید بسونه ولري خو یو بس شاید په یوې کمپنۍ پورې مربوط نه وي نو په دې ځای کې ټوټل پارټیسپینټ د کمپنۍ سهم اخلي او بل آنر دی یو آنر زیات بسونه لري دا هم باید ټوټل پارټیسپینټ وي یعنی یو آنر زیات بسونه لرلی شي یا زیات بسونه په یو آنر پورې اړه لرلی شي نو بس آی ډي دی خپله پرایمری کې دی ماډل دی پلیټ شمارهی دی ماشین شمارهی دا خپله بس ځان ته اټریبیوټ لري او داسې آنر هم خپل ځان ته اټریبیوټ لري آنر آی ډي دی نیم دی این آی سی ادرس او ټلیفون شماره دغه یې اټریبیوټ دی کمپنۍ دا برانچونه لري ون کمپنی هاز منی برانچ یوه کمپنۍ زیات برانچونه درلودلی شي او دلته ټوټل پارټیسپینټ هم برانچ او هم کمپنۍ باید په دې ریلیشنشپ کې ټوټل پارټیسپیشن ولري لکه هر کمپنۍ حتما باید برانچونه ولري یو یا زیات خو برانچ باید حتما ولري او یو برانچ هم حتما باید په یوه کمپنۍ پورې مرتبط وي په یوه کمپنۍ پورې اړه ولري او دلته برانچ آی ډي پرایمری کېده او نوم لري اوس برانچ خپله د څو نورو انټیټیانو سره ریلیشنشپ لري لکه لوکیشن دی لوکیشن لاک آی ډي لوکیشن آی ډي ده خپله پرایمری کېده پروینس دی ډسټرکټ چیرته دی کوم ولایت کې دی کوم ناحیه یا کومه ولسوالۍ کې دی او کوڅې شماره او داسې نور نور په دې ځای کې یو برانچ یو لوکیشن لرلی شي نو له دې سره یې ریلیشنشپ ون ټو ون دی او برانچ حتماً باید یو لوکیشن ولري نو په دې خاطر باندې دیدی سهم اخیستل دی برانچ په لوکیشن کې سهم اخیستل په دی ریلیشنشپ کې ټوټل پارټیسپیشن دی یعنی اجباري دی حتما باید یو ادرس ولري او بل له امپلوی سره اړیکه لري برانچ
برانچ له امپلوی سره اړیکه لري دوه ډوله اړیکه یو د اپوینټ دی او منیج دی په دې ځای کې برانچ اپوینټ ون برانچ اپوینټ مني امپلویز نو په دې ځای کې یو برانچ په دې ریلیشنشپ کې سهم اخیستل اجباري دی یعنی یو برانچ حتما باید امپلوی استخدام کړي یا یو یا زیات خو حتما باید یو امپلوی استخدام کړي او شاید زیات امپلوی هم یو یا زیات خو حتما باید په یو برانچ پورې مربوطه وي او همدارقم په دې ځای کې منیج ریلیشنشپ دی یعنی یو امپلوی حتما باید یو امپلوی باید یو برانچ اداره کړي نو امپلوی په دې ځای کې اختیاري دی یعنی پارشل پارټیسیپیشن دی په دې ریلیشنشپ کې یعنی یو امپلوی شاید منیجر واوسي منیج کړي برانچ او شاید نه یې کړي نو لیکن یو برانچ حتما باید منیج شي د یو امپلوی په واسطه په دې ځای کې د ما برانچ په منیج ریلیشنشپ کې برخه اخیستل سهم اخیستل اجباري دی حتما باید وخلي یعنی ټوټل پارټیسیپیشن دی او بل رجوع امپلوی خپل ځان ته اټریبیوټ لري نوم لري اس اس ان سوشل سکیورټي نمبر او جندر لري ایج لري خپل ډرایوډ اټریبیوټ دی چې د برت ډیټ لوسنه یا سټارټ پیلی تاریخ څخه نو ډیټ څخه برت ډیټ ته پریکو دا به موږ ته ایج په لاس راکړي ډرایوډ اټریبیوټ دی او بل ان ای سی تذکره شماره ده ادرس دی برت ډیټ او فون نمبر امپلوی خپل له دوه درې نور انټیټیانو سره ریلیشنشپ لري اول امپلوی رجو امپلوی لون ترمنځ ریلیشنشپ دی یو امپلوی لینډ منی لون یعنی یو امپلوی کولی شي څو واره قرضه واخلي له یو برانډ څخه خو همزمانه په یوه میاشت کې دی یو وار کولی شي نو د دې په اساس باندې ده خپل ځان ته اټریبیوټ لري لکه ډیټ ډی ډیټ مونت ډیټ ایر چې له دې څخه موږ کمپوزیټ کې جوړو کمپوزیټ پرایمري کې جوړو چې په دې اساس باندې یعنی میاشت او کال به نه تکرارېږي کال میاشت او ورځ دا به تکرار نه وي میا ورځ کران نه شي هم څه پارک نه کوي خو کال او میاشت باید هر امپلوی دپاره چې دی قرضه اخلي باید دا تکرار نه را نشي نو په دې ځای کې ریلیشنشپ داسې تعینېږي چې امپلوی به په یوه میاشت کې دوه ځله قرضه نشي اخیستلی نو د موږ د ریکوایرمنټ په اساس باندې به دا ریلیشنشپ صحیح تعین شي صحیح به وټاکل شي ون ټو منی دی او یو لون باید حتما په یو امپلوی پورې اړه ولري یعنی دا ټوټل پارټیسیپیشن دی حتما چې موږ یو ریکارډ لرو یو قرضه یو امپلوی ته ورکول کېږي په دې ځای کې حتما باید امپلوی معلوم وي یعنی په دې ځای کې اجباري دی داسې نه شي کېدلی چې امپلوی دې معلوم نه وي قرضه دې اخیستل شوی وي او دلته سوپروایزر دی شاید یو امپلوی سوپرویژن وکړي یا ونه کړي خو دلته باید دا ټوټل پارټیسیپینټ وای ډیاګرام کې موږ نه پاتې شوی دی دا باید ټوټل پارټیسیپینټ وای یعنی د امپلوی حتما چې څو امپلوی وي هغه حتما باید یو سوپروایزر ولري خو شاید یو امپلوی سوپروایزري وظیفه ونه کړي خو په سر باندې به خپله د ده په سر باندې باید یو سوپروایزر موجود وي حتما نو دا باید دلته دغه ریلیشنشپ ټوټل پارټیسیپیشن اخیستی وای په سوپرویژن کې امپلوی دا خپله ریکرسیو ریلیشنشپ دی او بل جاب ټایپ دی موږ وایو چې امپلوی شاید منیجر اوسي شاید سوپروایزر اوسي شاید منیجر اوسي او یا هم شاید ډرایور اوسي نو په دې ځای کې څو جاب لري نو د دې لپاره ون ټو منی ریلیشنشپ منځته راوړو لکه یو امپلوی هاز منی جاب ټایپ یعنی یو امپلوی شاید دوه درې وظیفې همزمانه ولري نو په دې ځای کې د دوی جاب ټایپ لپاره همدا انټیټي په وجود راوړي جاب آی ډي دی او نیم به وي نیم یعنی د خپله جاب ټایپ دی ډرایور منیجر او نور داسې نور کنډکټور کوم چې ټیکټ راټولوي شاید هغه وي نو په دې ځای کې جاب ټایپ به هم معلوم وي بل امپلوی او پیمنټ خپل منځ کې ارتباط سره لري امپلوی ون امپلوی ټیک منی پیمنټ شاید یو امپلوی څو واره پیمنټ ولري یا هم څو واره خپله دی سیلري واخلي نو په دې ځای کې یو امپلوی شاید سیلري واخلي یا شاید رضاکار وي سیلري ونخلي خو یوه سیلري حتما باید یوه امپلوی پرې مربوط وي نو دا ټوټل پارټیسیپیشن شه په دې ځای کې او دا هم درې اټریبیوټ دي لکه مخکې مو چې یادونه وکړه دینه کمپوزیټ پرایمري کې جوړو د مونت او ویر نه نو په میاشت کې په دوه واره څوک سیلري نشي اخیستلی نو هغه ریلیشنشپ هم صحیح تعین شي او دلته سیلري دی ټوټل دی لون پیمنټ آی ډي نو په دې ځای کې به سیلري نه به لون تفریق کوو هغه به د کیوری په اساس باندې به راوړو لون دی لون انټیټی نه به خپل ریکارډ راخلو په دې ځای کې کوم پیسې چې اخیستې وي اماونټ هغه به راوړو په دې ځای کې به یې
له سیلری څخه تفریق کوو خپل ټوټل درایو د اټریبیوټ دی ټوټل چې موږ ته خپل دغه پلاس را کوي درایو د اټریبیوټ هغه اټریبیوټ دی چې د نورو دوه یا زیات اټریبیوټو څخه پلاس مند مشتره دی هغه درایو د اټریبیوټ دی او په دې ځای کې یو بل ریلیشن شپ دی امپلوی پاتې دی چې هغه په دې ځای کې دی ټیک نه دی اصل درایو دی په دې ځای کې یعنی یو امپلوی کولی شي یو بس وچلوي په یو وخت کې یو وخت کې څه چې حتما هر وخت باید یو امپلوی دی یوه بس سره اړیکه ولري یعنی هر بس ډرایور معلوم وي کمپنۍ د خوانه اول هغه د ډرایوري په طور باندې تعینیږي او هغه هر وخت یو بس چلوي او هغه بس که خرابیده ټول هغه خرابو د جوړېدو پیسې او نور څه هر څه باید په خپله ډرایور مربوطه وي او هغه د کمپنۍ سره د خپل حساب معلوم وي نو یو بس باید د یوه امپلوی په وسطه باندې وچلول شي او امپلوی وظیفه په دې درایو کې سهم اخیستل اختیاري دی شاید یو امپلوی ډرایور اوسي یا شاید نه اوسي خو یو بس باید حتما یو ډرایور ولري نو په دې ځای کې د بس انټیټي سهم اخیستل اجباري دی یا جبري دی بل پسنجر او ټراویل دی پسنجر او ټراویل پسنجر خپل ځان ته NIC لري تذکره شماره نوم ولسوالۍ ولایت او پسنجر آی ډي جینډر پیشنو ډیټ د سیټ شماره دا ټول اټریبیوټ لري او خپله د ټراول سره ریلیشنشپ لري یعنی یو زیات پسنجر زیات ځای ته ټریول کولی شي یعنی ډېر پسنجر به وي هغه به راځي یو ځل به کابل ته سفر کوي بل ځل به هرات ته کوي نو په دې اساس باندې منی ټو منی ریلیشنشپ دی یو پسنجر حتما باید یو ټراویل ولري یو ټراویل شاید یو پسنجر په واسطه ونه شي خو یو پسنجر حتما باید ټراویل ولري په دې ځای کې موږ NIC پرایمری کې ټکو دی پسنجر د تذکرې شماره چې هغه خپله یونیک دی هغه تکرار نه راځي نو په دې ځای کې موږ کولی شو د پسنجر ریکارډ د تذکرې له طریقه زر پیدا کوو پاس آی ډي په دې خاطر باندې ورسره کمپوزیټ کوو ځکه کوم وخت چې پسنجر معلوم نه وي موږ ته نو د هغه ریکارډ به بیا د NIC شماره یې معلومه نه وي بیا د دې په واسطه باندې هم زر پیدا کولی شو او پسنجر د دې سره اړیکه لري منی ټو منی او بل دی بس سره اړیکه لري یو پسنجر حتما باید د یو بس په ذریعه باندې دی سفر وکړي نو زیات پسنجر کولی شي چې په زیاتې بسو کې لاړ شي شاید یو پیره په یو بس کې لاړ شي بل وار چې بله پیره کوي بیا شاید په بل بس کې لاړ شي نو په دې خاطر منی ټو منی دی ریلیشنشپ او وروسته له دې نه موږ ریلیشنل سکیما ته راځو ډیټابیس ریلیشنل سکیما ده شار ریلیشنل سکیما کې موږ رجوع اول به شروع د بس نه وکړو بس آی ډي لري ماډل لري پلیټ شماره لري ماشین نو لري او دلته دوه پرایمری کیان موجود دي یو اون آی ډي دی او ریګ نو دی یعنی دا دواړه پرایمری کی دي ریګ نو یعنی دا په کمپنۍ پورې مربوط دی رجوع په دې ځای کې یعنی دا په کمپنۍ پورې مربوط دی شا په دې ځای کې خو یو څه اشتباه شوي ده یعنی په دې ځای کې اون آی ډي یعنی دا په آنر پورې مربوط دی دا بس که په رجسټریشن نو پورې دی یعنی دا خپله ټرن اینری ریلیشنشپ و یا به په کمپنۍ مربوطه وي یا به هم د بس آنر مربوطه وي په دې ځای کې یعنی دا پرایمری کې دي رجسټریشن نو په دې ځای کې راځو یعنی دغه مربوطه په دغه هغه پورې دی کمپنۍ رجسټریشن نو یا پرایمری کې راوړې دلته مو فیریان کې کړې او دلته مو اون آی ډي راوړو په دې ځای کې په پرایمری کې کوو او بل بعد دا خو د بس د مربوطوالي ریلیشنشپ وو چې بس د کمپنۍ مربوط دی او که د آنر مربوط دی او بل راځو برانچونه دی په دې ځای کې برانچ پر ځان ته ایډي لري نیم به لري منیجر سیسن به وي دا فریان کېدو چې منیجر یې څوک دی او ریګنو یعنی په دې ځای کې دا د کومې کمپنۍ مربوط دی د کومې کمپنۍ مربوط دی هغه به دلته د کمپنۍ نوم هر څه مشخص وي هغه را راوړی دی په دې ځای کې مو فریان کې کړې ده بل به منیجر سیسن معلوم وي چې منیجر یې څوک دی هغه د امپلوی سره خپله اړیکه لري نو له دې ځایه رجو په دې ځای کې د امپلوی سره خپله اړیکه لري یعنی دغه مو پرایمری کې ده او دلته مو فریان کې جوړه کړې ده بل به رجو دلته برانچ فون به وي یعنی فون
دلته منی تو منی وان تو منی ریلیشن شپ یعنی پونه ائی ڈی دای پون دای برانچ ائی ڈی دا برانچ ائی ڈی په خپل دغه پرین کې د برانچ څخه نو په دې ځای کې یو وان تو منی ریلیشن شپ چې مشته نو بعد دغه پرین کې برانچ ائی ڈی چې دا بعد هم یونیک باید نه وي فقط نوٹ نه لیکو که چیرې یونیک کو ریلیشن شپ وان ټو وان ته اوړي نو په دې ځای کې باید فقط دا نوٹ نه وي خالي نشو پرېښودلی ځکه ریلیشن شپ ما په وجود راوړي او نور نوٹ نه لی نه کوو او بل لوکیشن دی لوکیشن ریلیشن شپ موږ ویلی فقط وان ټو وان ریلیشن شپ باید ما په وجود باندې راوړو دلته برانچ آی ډي دی دا فرین کېدو برانچ آی ډي او دغه خپله د ډپارټمنټ څخه ریفرنس اخلي نو په دې ځای کې برانچ آی ډي هم باید یونیک وي او هم باید نوٹ نل وي چې کله موږ فزیکل امپلیمنټیشن کوو نو دا باید په دې شکل باندې وي چې دغه برانچ آی ډي باید هم یونیک وي او هم نوٹ نل وي نو په دې خاطر ون ټو ون ریلیشن شپ جوړیږي او ون ټو ون ریلیشن شپ او د ریلیشن شپونه چې څومره دي دا موږ د پروپرټی یا دغه کوم کانسټرنټ چې دي د په اساس باندې به فزیکل امپلیمنټیشن کې کوو بل راځو امپلوی د امپلوی اس اس ان لري خپله پرایمري کېدو نیم دی ایج دی جینډر او داسې نور خصوصیات دي دلته دوه پرین کېدي یو سوپروایزر دی او بل برانچ آی ډي دی چې دغه دواړه سوپروایزر بیا خپله د دې څخه اس اس ان دی یعنی دغه پرین کېدو خپله په همدې ټیپل کې ریکرسیو ریلیشن شپ جوړ کړی دی د دغې خپله مربوط دی بل برانچ آی ډي دی دا امپلوی د کوم برانچ مربوطه دی هغه برانچ آی ډي دلته له دې څخه ریفرنس اخلي فرین کېدو او بل راځو امپلوی لان قرضه اخلي لان آی ډي دی ډیټ مانت ایر او اس اس ان دلته خپله فرین کېدو ریفرنس اخلي له امپلوی ټیبل له اس اس ان څخه او دغسې پیمنټ هم خپله ځان ته اټریبیوټ لري او اس اس ان یې په فرین کېدو په دې ټیبل کې او دا ریفرنس اخلي له امپلوی څخه او په دې ځای کې ریلیشن شپ هم چې وو ون ټو مني وو نو باید اس اس ان شي وي فقط نوٹ نل وي که چیرې یونیکو بیرته ریلیشن شپ ون ټو ون ته اوړي او بل جاب ټایپ دی جاب ټایپ یعنی ون ټو مني وو دا هم ریلیشن شپ دا هم اس اس ان دی د امپلوی د ټیبل څخه ریفرنس اخلي او بل پسنجر دی پسنجر دلته خپله ټریبیوټ لري او دوه فرین کې په دې کې موجود دي چې یو یې ټراویل آی ډي دی بل بس آی ډي دی بس آی ډي یعنی په کوم بس باندې دا ټراویل کړی دی هغه به راوړو د بس آی ډي خپله فرین کېدو ریفرنس اخلي د بس د ټیبل څخه په دې ځای کې بس د ټیبل څخه خپله ریفرنس اخلي او بل چې دی ټراویل آی ډي دی ټراویل به معلوم وي چې له کوم ځای څخه تر کوم ځایه پورې دی په کوم وخت دی څومره کرایه موجوده ده د دې پرایمري کې ټراویل آی ډي باید راوړو په پسنجر کې واچوو تر څو هر ټراویل د پسنجر معلوم وي یعنی په خپله د ټراویل چې دی په دې ځای کې سټرانګ انټیټي ده او پسنجر چې دی هغه ویک انټیټي ده همدغه یې ریلیشنل سکیما وه او بلې هم کیوري دي اول ډیټابیس لپاره کیوري ده کریټ ډیټابیس ترانسپورټیشن کمپنی په دې سره به ډیټابیس کریټ شي او بیا راځو کریټ ټیبل ټیبل جوړو ترانسپورټیشن کمپنی په ډیټابیس کې ډاټ کمپنی په کمپنی کې کمپنی په نامه سره او دلته به رجسټریشن نو وي ډیټا ټایپ به اینټ وي لینت به هم د هغه لینت چې دی هغه به څلور شپېته وي او نوٹ نل به وي دا نل کیدای نه شي ځکه پرایمري کېده او دا باید اټو انکریمنټ خو نه شي کېدای ځکه دا د وزارت د طرفه موږ ته خپله راکړل شوي دي هغه اساس باندې جوړو نیم دی وارچار دی 255 نوٹ نل او کمپنی پریزیډنټ دی وارچار یعنی د خپل ټیکس دی هر قسم ټیکس په دې کې راتلی شي څلور شپېته به بیټه به د دې اوږدوالی وي نوٹ نل به وي پی ایچ نو دی فون نمبر اینټ شل کریکټره به وي نوٹ نل به وي پرایمري کې چې ده هغه رجسټریشن نو ده او په همدې شکل باندې نور هغه کیوریګانې هم جوړو مینه الله تعالی